نړۍ د زورواکو هیوادونو په نوم لړ کې د افغانستان راتلل، د سولې د عالي شورا د مشر د ټاکلو په اړه د ولسمشر کرزي امر، د افغانستان د امنیتي وضعیت د ښه والي په اړه د المان هیواد چینګار، د ایران د اټومي وسلو په اړه د امریکا نوې اندېښنې، او د پاکستان د لومړي وزیر لخوا د دغه هیواد پوځ ته د واک سپارلو د خبرو ردونه. د بخون کې مهربان خدای په نامه ستاسو پام راوړم. لا افغاني څخه د افغانستان سیمیو نړۍ مهمو خبرونو ته. افغانستان لا هم زور زیاتی ډک هیواد دی. اکانومست خبرندوی ادارې د نړۍ د سیاسي وضعیت څېړلو په تازه خپور شوی راپور کې ویلي افغانستان د نوم لړ په پای کې راوستی، او په دغه څېړنه کې لومړی مقام ناروې او دوم امریکا ته ورکړل شوی دی. که څه هم په افغانستان کې د تیرو لس کلونو په لړ کې د بهرنیو او کورنۍ ادارو لخوا دیموکراسي، بشري حقونه، د آزادو ټاکنو ترسره کول او د ملي او سیاسي مشارکت مراتولو کارونه په تیزۍ سره روان وو، خو د اکانومست څېړنیز ادارې افغانستان د زور زیاتی ډک هیواد ښودلی چې پکې په لوړه کچه استبداد شتون لري. اکانومست د نړۍ د هیوادونو یو نوملړ خپور کړی چې د افغانستان نوم د دې نوملړ په پای کې لیدل کیږي. د دې نوملړ له مخې په 118 هیوادونو کې د 2011 کال پیښو په اړه په 5 څانګو د ټاکنو لړۍ، مدني خپلواکي، حکومتداري، سیاسي او ملي څېړنې ترسره شوې چې افغانستان نه دی توانېدلی په دې برخو کې بریا ترلاسه کړي. افغانستان ته په دې نوملړ کې د مدني خپلواکۍ په اړه له 3.5 د حکومت فعالیتونه، له 0.0 سیاسي مشارکت ته، له 2.5 پارلماني ټاکنو او د سیاسي ګوندونو رول ته، له 2.5 نمرې ورکړل شوي دي. د یادې څېړنې د نوملړ په سر کې د ناروې نوم دی چې د خپلواکۍ په برخه کې لومړی مقام ترلاسه کړی. د امریکا متحده ایالات د بشر د ازادۍ خپلواکۍ په برخه کې 13 نمرې ترلاسه کړي چې له همدې عمله په 19 مقام کې راغلی. هند چې په نادرشه مقام کې لیدل کیږي، د بشر د خپلواکۍ ازادۍ په برخه کې 9 نمرې ترلاسه کړي دي. ایران، ترکمنستان، عربستان، ازبکستان، شمالي کوریا او سوډان هغه هیوادونه دي چې له افغانستان وروسته په دې نوملړ کې ځای نیولی دی. دا په داسې حال کې ده چې افغانستان بیا هم توانېدلی چې د ایران، آذربایجان، روسیې، ازبکستان، ترکمنستان او بلاروس مخکې واقع شي. هڅه مو وکړه چې په دې اړه د دولتي چارواکو نظر له ځان سره ولرو، خو له ډېرو اړیکو وروسته ونه توانېدو چې نظر یې ترلاسه کړو. له طالبانو سره د سولې په اړه د امریکا خبرې نه ردوو. یاد څرګندونې د سولې د عالي شورا مرستیال کړي او زیاته کړې ده چې د ولسمشر کرزي په امر به د چهارشنبې په ورځ د سولې د عالي شورا مشر وټاکل شي. د سولې د عالي شورا ټینګار کوي چې شورا چارواکي ټینګار کوي چې د طالبانو سره د خبرو مشري د افغان دولت ته ورکړل شي. دا په داسې حال کې ده چې ویل کیږي د کوټې د شورا شپږ کسیزه هیئت کابل ته د سولې د خبرو په موخه راغلی او له دولتي چارواکو سره په خبرو بوخت دی، خو دولتي چارواکو په دې اړه څه نه دي ویلي. عبدالحکیم مجاهد د سولې شورا مرستیال وایي چې له وسوله طالبانو سره د امریکایي چارواکو او نورو بهرنیو هیوادونو پټې خبرې نه ردوي، او د سولې د عالي شورا هڅې شته دي او زیاتوي چې د شورا لخوا یې یو لیک طالبانو او حزب اسلامي ډلو ته لیږلی. د سولې عالي شورا د ابتدا دی، خپل کار نه هلې ځلې کړي دي، کوشش یې کړی دی چې د وسلوال مخالفینو مختلفو ډلو ته خپل پیغامونه ورسوي او ولیږي او هغوی سره خپل تماس ونیسي. په دې لړ کې د سولې عالي شورا یو لیک د طالبانو اسلامي تحریک د قیادت په عنوان باندې ولیږل، او یو لیک هم د حزب اسلامي د حکمتیار صاحب په عنوان باندې ولیږل. د خارجانو خبرې ته فکر کوم چې طالبانو ډېر اصرار کوو په دې خبره باندې چې د موږ سره د خارجان خبره وکړه، د موږ سره د څوک خبره وکړه. نظرونه خو داسې دي چې مسله خو د افغانستان ده، د افغانستان مسله به خپل افغانان حل کوي. په دغه کې که خارجان هر څه مداخله وکړه، بیا رجی کیږي شورای عالی صلح ته. د سولې د عالي شورا په وینا د هغو کسانو نومونه چې د امریکا او ملګرو ملتونو په تور لیست کې شامل دي یوه لویه ستونزه ده، او د سولې مخې ته لوی خنډ ګرځېدلی، او همداراز د سولې پروسه په افغانستان کې یوه ګونګه موضوع ده. موږ د وسلوالو مخالفینو څخه دغه توقع نسو کولی چې په یو اعلان باندې د هغوی د زیرزمین نه راڅرګند شي، روی زمین دي سي، او د سولې د عالي شورا ټولو غوښتنو ته د لبیک وایي. د مثال په توګه باندې د ملګرو ملتونو د بندیزونو لیست دی،
چې د وسلوال مخالفینو غټ شخصیتونه په هغه کې موجود دي. د سولې د عالی شورا مرستیال زیاتوي د چهارشنبې په ورځ به د ولسمشر په امر د سولې د عالی شورا مشر د یوې غونډې په ترڅ کې د هیواد ملي شخصیتونو په وړاندې وپېژندل شي. ولسمشر موږ ته وعده راکړې ده چې په ژر وخت کې به انشاءالله د سولې د عالی شورا دپاره یو داسې مشر را معرفي کوي چې هغه د یوې خوا په سوله باندې باور لري باور ولري او له بلې خوا د افغانستان د خلقو لپاره د اعتماد وړ وي او ښه شخصیت وي. د سبا یو لسنوی وجود موږ ملاقات د رئیس جمهور سره تعین شوی دی. سبا انشاء الله العزیز فکر کوم تر اوسه پورې اجنډا معلومه نه ده د مجلس، خو زه خپله فکر کوم چې په سبا ورځ کې به د رئیس موضوع د رئیس جمهور له طرفه شورای عالی صلح ته پیشنهاد او منظوری به انشاء الله العزیز. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ یو امریکایي چارواکي روټرز ته ویلي وو چې د امریکا پټې خبرې له طالبانو سره بل پړاو ته رسېدلې. په همدې حال کې امریکا ولسمشر باراک اوباما ویلي چې طالبان د امریکا دښمنان نه دي. د خوست ولایت قومونو د سولې د خبرو اترو نه یو ځل بیا خپل ملاتړ اعلان کړ او په افغان دولت یې غږ وکړ چې پرته له شرطونو دی په یو اسلامي هیواد کې د طالبانو رسمي دفتر پرانستل شي. قومي مشران د سولې لپاره د افغان دولت او نړیوالې ټولنې روانې هڅې بې اغېزې بولي او وایي چې تر اوسه کوم داسې ګټور میکانیزم په لاس کې نه لري چې د وسلوالو طالبانو سره ملي پخلاینې ته لاره هواره شي. و هم ده حال که دا خوست قومی مشران و ځوانانو د ویلوی غونډی پر محل په دولت غږ وکړ چې پرته له شرطونو دی په یو اسلامي هیواد کې د وسلوالو طالبانو د رسمي دفتر پرانیستې ملاتړ وکړي څو وسلوال طالبان خپل دریز په خپلواک ډول په ډاګه کړي. په غونډه کې د افغانستان د قومونو پیوستون شورا مشر غزي نواز تڼي وویل چې دولت دغه راز د سولې لپاره خپلې هڅې پراخې کړي او په رښتونې توګه د سولې د خبرو اترو زمینه برابره کړي. لپاره د وخت ضرورت دی او موږ د قومونو پیوستون شورا کزوان حرکت دی که مشران دي ټول د سولې لپاره آماده یو. د سولې لپاره اوس خبرې کیږي لیکن عملي جامه نه لري تر اوسه پورې. د دې سولې لپاره بنسټیز تصمیمونه نیول لپاره د غونډه کې دوه وشوه او موږ د حرکت شروع کړی دی چې تر څو اول موږ خپله په زنانو کې سوله راولو د سولې لپاره یو ښه میکانیزم پیدا کړو چې موږ وکولی شو چې مخالفین ورونو سره د خبرې لاره پیدا شي افغانستان ته نجات سره راوشي. نو موړي همدارس په افغان دولت او نړیواله ټولنه تور ولګو چې د سولې د پاره روانې هڅې عملی بنه نه لري او تر اوسه یو داسې میکانیزم هم په لاس کې نشته چې د وسلوالو طالبانو سره پر ملي پخلاینې ته زمینه برابر شي. او نظام ته پکار دی، نظام نه موږ غوښتنه ده چې نظام ده د دې قومونو ولسونو دپاره هر څو چې سولې ته حرکت کړي دوی ته د سولې دپاره یو ښه میکانیزم جوړ کړي او خلکو ته د سولې د حل ځلو دپاره شرایط آماده کړي. تر اوسه پورې نړیواله ټولنه دولت په خپل منځ کې متزلزلې خبرې کوي د خلکو دپاره میکانیزم د سولې سیستم معلوم نه دی، عملي لار نه لري. اوس د سولې دپاره عملي لارې پیدا کول او یې تعقیبول او دې لارې ته رسول دې دپاره موږ ونه دي حرکت افغانستان شمول قومي مشران د طالبانو سره د سولې په خبرو په داسې حال کې ټینګار کوي چې په دې وروستیو کې د طالبانو سره د سولې د خبرو اترو لپاره په قطر هیواد کې د رسمي دفتر د پرانیستې د راځات په اړه واضح خبرې شوې. که څه هم په لومړي سر کې د افغانستان حکومت له دغه کار سره کلک مخالفت وښود او خپل سفیر له قطر څخه راوغوښت، خو یوه ورځ وروسته د ولسمشر حامد کرزي په مشرۍ د جهادي مشرانو او ملي شخصیتونو په یوه غونډه کې وړاندیز وشو چې طالبانو ته د په سعودي عربستان یا ترکیه کې دفتر پرانیستل شي. په افغانستان کې د ترهګرو بریدونه لک شوي. یاد سرګندونې د ملګرو ملتونو په سازمان کې د آلمان استازي پتروټیک د ملي امنیت په شورا کې کړي او زیاته کړې ده چې د بن په دویمه غونډه کې د افغانستان لپاره په داسې ستراتیژیکو موضوعاتو تړون وشو چې له مخې په افغانستان کې دیموکراسي او د بشر حقونه مراعت شي. د ملګرو ملتونو په سازمان کې د آلمان استازي د یاد سازمان په امنیتي غونډه کې وویل چې د بن په دویمه غونډه کې د افغانستان د ولسمشر په غوښتنه د لیګ لسیزې ملاتړ شوی چې پر دې بنسټ نړیواله ټولنه له 2015 کال نه تر 2040 کاله پورې له افغانستان سره مالي او پوځي اوږدمهاله مرستې کوي. زه په ډاګه وایم چې د تېرې لسیزې لاسته راوړنې به بې ځایه لاړې نه شي او د ظرفیتونو لوړوالی د اصلاحاتو راوستلو ته به د افغانانو لپاره په لومړیتوبونو کې ځای ورکړل شي. ښاغلي ویتیک زیاته کړه چې په دغه هیواد کې به تروریستانو ته هم ځای ورنکړل شي. دا په داسې حال کې ده چې د آلمان د بهرنۍ چارو وزیر ګیت ویسته ویلي د آلمان پارلماني غونډې ته وویل چې د افغانستان امنیت د تېر کال په پرتله ښه شوی دی او ژمنه یې وکړه چې د بهرنیو ځواکونو د وتلو وروسته به
په افغانستان کې امنیتي خنډونه لمن زلال شي. آلمان په هیواد کې 5350 تنه سرتیری لري چې غواړي شمیره 2012 کال ته جنوري پورې 4900 تنو ته راټیټ کړي او دا شمیره به د 2014 کال تر پایله 4400 تنو ته ورسیږي. د ایتالیا د پراختیایي ادارې وزیر نن په هیرات کې د دغه ولایت د نړیوال هوایي ډګر د جوړولو پروژه چې د 2012 نه تر 2015 کال پورې به د 120 میلیون لیرو په ارزښت چې څه باندې 200 میلیونه ډالره کېږي خبر ورکړ. دغه راز ایتالیا په افغانستان کې د روغتیایي خدمتونو لپاره په هر کال کې 15 میلیونه ډالره مرسته کوي. د عامې روغتیا وزارت سرپرسته وایي دا پیسې د روغتیایي خدمتونو لپاره په افغانستان کې د ایتالیا سفارت او د دې هیواد د یو مرسته کونکو موسسې لخوا ورکول کیږي. په همدې حال کې د استقلال پر وختون کې د مراجعینو لپاره یو سالون او یو لابراتوار ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. د ولسمشر کرزی د حکومت د جوړېدو لپاره تر اوسه د امیر روغتیا وزارت سره په میلیونونو ډالر مرسته شوې ده. خو د یادو مرستو سره سره بیا هم د امیر روغتیا وزارت چارواکي نه دي توانېدلي څو په ټولو ولایتونو کې روغتیایي اسانتیاوې په کافي اندازه برابرې کړي او لا هم ټینګار کوي چې د روغتیایي خدمتونو لپاره اوږدمهاله مرستو ته اړتیا لري. د عامې روغتیا وزارت سرپرست سرایا دلیل په استقلال روغتون کې د یو لابراتوار او د مراجعینو د یو سالون د پرانستلو په ترڅ کې خبر ورکړ چې د دې وزارت 15 کلن پروګرام به روغتیایي خدمتونه لوړ کړي. یکی از کارهای مهمه که در این پلان به حیث اولویت مشخص شده موضوع شفاخانه ها است و شمول شفاخانه های شهر کابل که ما از عواید داخلی خود حکومت و در پهلویش از با جذب کمک های بین المللی از جامعه بین المللی و جامعه جهانی کار شفاخانه ها را بهبود خواد دادیم. په همدې حال که د عامې روغتیا وزارت د تقویتی میکانیزم مشر په هیواد کې روغتیایي خدمتونه ناکافی و بلل، هغه زیاته کړه اوس مهال د روغتیایي خدمتونو د افغانانو لپاره د ځواب وړ نه دي او دا یې هم وویل چې په کابل کې د ایتالیا سفارت او د دې هیواد د یو مرسته کوونکي موسسې سره تړون ترسره شوی چې د هغې له مخې به د هیواد روغتیا وزارت سره په کال کې 15 میلیونه ډالر مرسته کوي. ما رای خیلی ها طولانی در پیش داریم تا ضرورت های مردم افغانستان را در عرضه خدمات سی و عرصه سکتور صحت برآورده بسازیم. دا په داسې حال کې ده چې په هیواد کې په لسګونو تنه د روغتیایي خدمتونو د نشټوالي له امله روغتون ته د رسېدو مخکې خپل ځان له لاسه ورکوي. له بل لورې په یو شمېر دولتي او خصوصي روغتونونو کې د باکیفیته درملو نشټوالی یوه لویه ستونزه ده چې له همدې امله ناروغ وګړي له هیواده بهر د درملنې لپاره وړل کیږي. ترڅو په هیواد کې پولیس په عصري وسلو او مهماتو سنبال نشي اداري فساد له منځه نشي تلی. یاد څرګندونې د کورنیو چارو وزارت اداري مرستیال د هیواد ملي پولیسو د روزنې د کورس د فارغانو په لمانځ غونډه کې وکړې او زیاته یې کړه چې نړیواله ټولنه او افغانستان دولت دې په دې اړه جدي پاملرنه وکړي او پولیسو ته دې بیمه هم برابره کړي. په همدې حال کې 168 پولیسو افسرانو د روزنیز کورس څخه شهادتنامې ترلاسه کړې. د سرانو روزنیز کورس د 14 مېرمنو په ګډون 168 تنه د سرانمنۍ او جګړنې په رتبه د 3 میاشتو په ترڅ کې خپلې شهادتنامې ترلاسه کړې. د کورنۍ چارو وزارت اداري معین میرزا محمد یارمن د دې مراسمو په ترڅ کې ټینګار وکړ څو پولیس ته سهولتونه برابر شي چې د اداري فساد مخه ونیول شي. وخت کې پولیس اعتماد به نفس پیدا کرد، در قانون پیش بینی شد که این پولیس که تقاعد کرد یک نمره زمین دولت برش میده و در ساختن خانه از هم کمک میکنه به گونه که در دیگه دنیا معمول است و او به اقساط میتونه که این پول بپردازه و بالاخره او صاحب خانه میشه، بی خانه نمیمونه، شاید رشوت کم بگیره. لدې سره په افغانستان کې د اروپا ټولنې استازي د ملي پولیس سره د دې ټولنې په مرستو ټینګار وکړ. هغه وویل اروپا ټولنه په پام کې لري څو د افغانستان ملي پولیسو د نړیوال معیارونو سره برابر کړي. د ملي پولیسو لپاره د ظرفیتونو روزنیز کورسونه او موږ غواړو چې د ملي پولیسو سره خپلو مرستو ته دوام ورکړو څو هغوی له نړیوال سټنډرډ سره برابر شي. دا په داسې حال کې ده چې په هیواد کې له سلو زیات شمېر پولیسو په بېلابېلو ولایتونو کې تر روزنه لاندې دي او دولت په دې هڅه کې دی چې امنیتي ځواکونه په ځانګړي ډول ملي پولیس تر 2014 کاله پورې امنیتي مسؤلیتونو ته چمتو کړي. په کندهار کې څلور بیلابیل وسلوالې ډلې له دولت سره یو ځای شوې. دولتي چارواکي وایي چې هڅه به وکړي څو له دولت سره د یو ځای شویو کسانو ته د ژوند د اسانتیاوو په برابرولو کې ورسره مرسته وکړي. په
کندهار ولایت کې د وسلوالو طالبانو څلور ګروپونه او د هغوی کمانډانان د دولت سره یو ځای له مخالفت یې لاس واخیست. دغه 15 کسیزه ډله چې په کندهار او ګاونډي ولایتونو کې د څلورو کلونو راهیسې د دولت او نړیوالې ټولنې پر ضد وسلوال فعالیتونه کول، د سه شنبې په ورځ د سولې پروسې ته هرکلی ووایا او خپلې وسلې دولت ته وسپارلې. د پنجوایي ولسوال سید فضلالدین اغا چې له دولت سره د یادو وسلوالو په یو ځای کونه کې مرکزي رول لوبولی وایي دا څلورم ځل دی چې په پنجوایي ولسوالۍ کې د دولت وسلوال مخالفین له دولت سره یو ځای کېږي. نوموړي زیاته کړه چې د دوی له امله د پنجوایي ولسوالۍ زیاته نارامه وه چې اوس به د پوره امنیت څخه برخمنه سي. دا څلورم ګروپ دی چې اول ګروپ د عزیز الله اغا و او دوم گروپ د نور العزیز اغا و او دریم گروپ د بیاز ما د پنجوایی د ولسوالی اغا جایی خلق و چما را وصل سولی تا له دولت سره د یو ځای سو گروپونو مشر حاجی معلم صاحب له خبری رسنوی سره د خبرو پترس کې ویل چې دوی مخکې د کندهار ولایت او ګاونډي ولایتونو په بیلابیلو سیمو کې د افغان دولت پر ضد فعالیتونه کول چې نور له دې کار لاس اخیسته او د یو آرام ژوند د غوره کولو په لور به روان سي. نوموړي له دولتي چارواکو څخه هم وغوښتل تر څو له دوی سره کړې ژمنې عملي کړي چې موږ د خپل وسایل ځایګیر چې د سینې چې بیا دلته موږ راغلو سبا ژوند جوړ کړو بل هغه ته مشرمېږو کندهار والی ډاکټر توري علي بيسا ویل تر خپل واسه به هڅه کوي تر څو له دولت سره د یو ځای سو کسانو سره سوي ژمنې عملي کړي. تاسو چې په هر کسب و کار سره عادت ولري، که نجار یاست، که برقي یاست، که موټروان یاست، که معلم یاست، که شاګرد یاست، که زمیندار اس مرد سره ازیرو چې کومک ته سره وکړو. د یادونی وړ ده چې تر دې مهاله 1224 تنه وسلوال طالبان په کندهار کې د سولې د پروسې سره یو ځای سوي دي. اسدالله رسوان، افغان نیوز، کندهار. په افغانستان کې ځینې وګړي د رضاکارانو له نوم څخه ناوړه ګټه اخلي. یاد څرګندونې د سرې میاشتې مشرې فاطمه ګیلانی د رضاکارانو د نړیوالې ورځې په لمانځغونډه کې وکړې او له دولت یې وغوښتل څو د رضاکارانو د نوم نه د ګټې اخیستلو په برخه کې ورسره مرسته وکړي. اغلې ګیلانی دا هم وویل چې اوس مهال په افغانستان کې څه باندې 30,000 رضاکاران شتون لري. د سرې میاشتې مشره فاطمه ګیلانی د رضاکارانو د نړیوالې ورځې د لمانځلو پر مهال په خپلو خبرو کې وویل چې د رضاکارانو له نوم څخه ناوړه ګټه اخیستلو اندېښمنه کړې ده. هغې له حکومت وغوښتل څو د یادو کسانو مخه ونیسي. اعلانایش هم به تلویزیون است و هم همی خود بنرای ازی به هر جای بند شده که افراد اصلا مسلح به دست یانگ اسلحه است و به نام رضاکار اینا یاد شدن. نتیجه از این فوق‌العاده خراب بود. رئیس جمهور افغانستان که حامی افغانیست را میاشت است همیست که باید جدن جلوی از این که رضاکار لغت رضاکار اینقدر بدون مسئولیت به سر هر کس گذاشته شود بسیار خطرناک می باشه. به همده حال که در افغانستان در سر صلیب مرستال در رضاکارانو پر خواهی و خوده او وی ویل یاشمیر رضاکاران در بیوزل کسان و سر دخپل و کرن و پر خواه کاری. په رښتیا سره چې ټول رضاکاران ډېرې هڅې کوي او زه له دوی ټولو څخه ډېره مننه کوم او موږ د رضاکارانو له مرستې پرته خپلې چارې نسو ترسره کولای. ما امروز به خود افتخار میکنم که لقب رضاکار بالا ما به لقب رضاکار مسما هستم به خاطر که رضاکار یک نام نیک داره و ما تا آخر عمر تا به وجه حسن کوشش میکنم که این نام بالای خود نگه دارم. دا په داسې حال کې د څه رپورټونه دا په ډاګه کوي څه د نړۍ په کچه په میلیونونو تنه رضاکاران شتون لري، څه له دې ډلې څخه یوازې 46,000 کسان په افغانستان کې دي. د هلمند والی ګلاب منګل د امریکایي ځواکونو هغه څېړنیز راپورټ رد کړی چې ویلي و په هلمند کې سیمه ییز پولیس له خلکو سره په ناوړه چلند او له بشري حقونو څخه سرغړونه کوي. د هلمند والی محمد غلاف منګل د امریکایي ځواکونو لخوا د ترسره سوې تازه څېړنې راپور رد کړ چې ګواکې افغان سیمه ییز پولیس له خلکو سره ناوړه چلند کوي او له بشري حقوقو څخه ډېری وخت سرغړونه کوي. والی وایي چې سیمه ییز پولیس د امنیه قمندانۍ تر مشرۍ لاندې کار کوي او هیڅکله همداسې څه نه دي ترلاسه سوي چې هغه دې له خلکو سره ناوړه کړنه او یا غیر قانوني کار وي. د هغه په خبره چې په هلمند کې د لومړي ځل لپاره د سیمه ییزو پولیسو په دنده ګمارل سوي او هغوی د امنیت لپاره زیات اغېزناک تمام سوي دي. په هلمند کې دغسې جرایم چې په هغه کې د بشري حقوق
نقص شوی او یا نور جرایم تر سره شوی دغه مثال مو په هلمند کې نه لرو نو دغه جرایم چې موږ هغه د مثال په ډول راوړو په هلمند کې الحمدلله د محلي پولیسو لخوا نه دي تر سره شوی منګل زیاته کړه چې د دې پولیسو غړي په خپل د کلیوالو لخوا غوړه سوی او د کلیو په کچه امنیتي ځواک ګڼل کیږي په هغه څېړنه کې چې امر په افغانستان کې د ناټو د ځواکونو امریکایي کمانډان جنرال جان آلن ورکړی شپږ څلوېښت اهدافې چې په اصلي راپور کې یادې سوي وې څېړل سوي دي په دې کې د جنسي تیری وژنې او له کوم ملت پرته د توقیفولو ادعاوې شتون لري څېړنه وایي په ځینو برخو کې کوچني غلاوې او له واکه ناوړه ګټه اخیستنه هم په ادعا کې راښکاره کیږي د هلمند والي په داسې حال کې په سیمه ییزو پولیسو د بشري حقوقو څخه د تورونو د رد خبره کوي چې دوه ورځې وړاندې هم د کورنیو چارو د وزارت چارواکو رسنیو ته ویلي وه چې د سیمه ییزو پولیسو کړنې د دوی تر کلکې څارنې لاندې دي ځکه نو لګول سوي تورونه ورته د منلو وړ نه دي صدر احمد سروري افغان نیوز هلمند بهرني خبرونه د څه ځنډو وروسته وړاندې کیږي ملتیا مو وکړئ اوس هم څو بهرني خبرونه ایران با تر راتلونکي یو کال اټومي وسلې ولري یاد سرګندونې د امریکا دفاع وزیر لیون پنیتا د یو تلویزیونی شبکې سره په خبرو کې کړي او زیاته کړې ده چې د اسرایلو سره یو ځای به د دغې کړنې مخه ونیسي لا بل لوري سپینې ماڼۍ د وینزویلا او ایران په اړیکو سخته نیوکه کړې ده سره لدې چې نړیواله ټولنه هڅه کوي څو د ایران اټومي بټۍ بندې کړي خو د امریکا دفاع وزیر وایي چې دغه هیواد به تر راتلونکي یو کاله پورې د اټومي وسلو خاوند شي پینیتا د سی بی ایس خبري شبکې سره په مرکه کې ویلي اټکل کیږي چې ایران د یو کال په شاوخوا کې اټوم لرونکی شي ځکه چې دغه هیواد د یورانیم غني کولو په پټه پیل کړی دی د امریکا دفاع وزیر په خپل څرګندونو کې ویلي چې هیواد او اسرائیل د ایران د کړنې اندېښمن کړي او د ایران د دې کار درولو لپاره بهر ډول اقدام وکړي متحده ایالاتونه نه غواړي چې ایران د اټومي وسلې ولري ځکه هغه زموږ او اسرائیلو لپاره یو سور خط دی او که موږ داسې معلومات ترلاسه کړل چې دغه هیواد خپل اټومي پروګرام ته پرمختګ ورکوي نو موږ به د هغه د درولو لپاره اړین اقدام وکړو لا بل لوري د امریکا ولسمشر باراک اوباما د وینزویلا اړیکې د ایران او په دغه هیواد کې د بشري حقونو تر پښو لاندې کولو په اړه نیوکې کوي ولسمشر اوباما یاده نیوکه په داسې حال کې کوي چې د دوشنبې په ورځ د وینزویلا ولسمشر اوباما ته په خبرو کې وویل چې د نورو هیوادونو په چارو کې د لاسوهنه نه کوي دا پاکستان لمړی وزیر یوسف رضا غیلانی هغه وزیر ادوی چې د پاکستان د دولت واک د پوزیانو لاس ته ورزي غیلانی زیاتوی د غکړنه د پاکستان رسنیو او مدني ټولنې سره په مخالفت کې ده د پاکستان لمړی وزیر یوسف رضا غیلانی هغه وازه پکله کړه دوی چې ګواکې پاکستانی پوزیان به دغه هیواد واک خپل کړي ګیلانی د دوشنبه په ورځ د پاکستان ملي شورا ته په خبرو کې ویلي چې هیواد به یې هیڅ کله د پوځیانو په لاس ور نه سي ځکه د امر د مدني ټولنې او رسنیو په خلاف دی په پاکستان کې د پوځي حکومت لپاره ځای نشته موږ نه باید د دا ډول فرصتونو په چمتو کولو سره په خپل هیواد کې دیموکراسي پر پښو لاندې کړو لابل پلاوه د پاکستان په خوانی ولسمشر پرویز مشرف ویلی چې د پاکستان په سیاست کې د اردو شکل دل به هغه هیواد له ګواښ سره مخ کړي مشرف له لندنه په یو ویډیویي کنفرانس کې خپلو پلویانو ته وویل چې د پاکستان اوسنۍ ستونزې هلې ځلې غیر ډیموکراتیکې نه دي ښاغلی مشرف په دې باور دی چې د پاکستان ساتل د هغه هیواد استخباراتي سازمان او اردو په لاس کې دی د دې په وینا اوس هم داسې کړي ستا چې غواړي د پاکستان د اردو رنګ بد کړي د پاکستان ولسمشر آصف علي زرداري چې د درملنې لپاره په یو ناڅاپي سفر دوبۍ ته تللی وه په دې هیواد کې د کودتا اوازې خپره کړ که څه هم د پاکستان ولسمشر د تېرې دوشنبې په ورځ خپل هیواد ته راستون سو خو دا چې زرداري له امریکا نه د پاکستان د پوځیانو په کنټرول کې مرسته غوښتې وه لدی سره یې خپل محبوبیت په دې هیواد کې لاس اور کړی جاپان اعلان کړی چې هیواد سربیره پر دې چې امریکا د ایران په مرکزی بانک نوی بندیزونه لګوي اوس هم له ایران نه نفت اخلي د جاپان د بهرنیو چارو وزیر خبرداری ورکړی په داسې حال کې چې له ایران د نفت واردات ودرول شي نو نړۍ به له اقتصادي خطر سره مخ شي له بل لوري د امریکا د ایران د دولت د هغه ایرانی لاس له چې د امریکا تابعیت لري ایرانی چارواکو امریکا ته د جاسوسۍ په تور نیولی وه ژر تر ژره د خوشې کېدو غوښتونکی دی
د فرانسې د خبری آژانس په حواله د جاپان د بهرنیو چارو وزیر د امریکا د بهرنیو چارو وزیر هیلری کلنټن سره په کتنه کې ویلي چې د ایران پر مرکزی بانک دی بندیز پریږدي او ټینګار یې وکړ څو جاپان د ایران د نفتو اخیستل ونه دروي او کوچیرو ګګبا په ډاګه کړه. د امریکا د ملي دفاع د قانون په اړه چې د ایران مرکزی بانک یې په نښه کړی او کله چې د نفتو اخیستل له ایرانه ودرو نړۍ به له اقتصادي ستونزو سره مخ شي. تیره اونۍ د امریکا کانګرس پریکړه لیک لاسلیک کړی و چې پر بنسټ یې هغه مالي شرکتونه چې سوداګر یې له دې بانک سره تړاو لري په خپله قوانینو کې راګیر او مالی جریمه ترې واخیستل شي. د جاپان د بهرنیو چارو وزیر یادې څرګندونې په داسې حال کې کوي چې مخکې تر دې جاپاني چارواکو ویلي وو چې موږ د ایران سره مرکزی بانک سوداګریزو چارو د ارزونې په حال کې یو. له بل لوري د امریکا دولت د دوشنبې په ورځ ایران ته ګواښ وکړ څو هغه ایرانی الاصل امریکایي چې ایران امریکا ته د جاسوسۍ په تور نیولی خوشی کړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویان ویکټوریا نولانډ ویلي چې دا هیواد د یاد کس امیر مرزا حکمتي د سپارلو په اړه یې د سویس سفارت نه غوښتنه کړې. د عراق د ولسمشر مرستیال طارق هاشمی د دغه هیواد د سترې محکمې لخوا بهر ته د وتلو نه منع شوی. هاشمی او صالح المطلق دواړه سنی مذهبي دي چې په دې وروستیو کې د ډیرو فشارونو لاندې دي. لا بل لوري د دغه هیواد ولسمشر درې تنه ساتونکي هم نیول شوي دي. د دغه هیواد ملي اردو وایي چې یاد کسان یې د تروریستي فعالیتونو په تور نیولي. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ د عراق لومړي وزیر د خپل مرستیال د ګوښه کېدو غوښتنه کړی ده. دا و تر دې مهاله خبرونه د ملتیا مننه کوم.